راشن سبا د بچو د لاس خلکو مور بلا بالکل پرې خو دی چې مور بلا بګل وې ستر سری بچے دے بچے دے نبی خزر د دین غنغ لاسی چې مور بلا حقوق ادا کی الله په قران کې همیشه د خپل حق سره د مور بلا حق ذکر کړي وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا دا الله حق دا دی چې دا غنه لو بده چې بندګی نه کې توحید بمنه بډاری کوي وي د مور بلا سره حق کول دا الله حق او د مور بلا دا حق ولي او زرزي دا غي دا وجل والله عالم چې اصل چې موږ د دنیا ته راغلی وو نو دا الله سبحانه وتعالى موږ پیدا کړی وو او دا هغه طاقت ته او هغه زموږ خالق ده او مخلوق یو خو په هغې پسې د دنیا ته د راتلو زموږ سبب څوک دی هغه د مور پلار دی نه ځکه د الله د خپل حق سره د دوی دا حق ذکر کوي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه او ستاسو رب دا فیصله کړې ده چې بندگی به نه کیږي مګر د الله د الله حق او بالوالدین احسانا او د مور پلار سره ښه کول دې ځکه بیا چې نه د خپل حق سره د مور پلار حق ذکر کو بلکې د دې خبرې سره چې زما شکر وباسي نو دا خبره وسرم کړی د مور پلار بم شکر وباسي او صین الانسان بوالدی منګه وصیت کړی د انسان ته الله وی چې د مور پلار سره دی ښه کوي حملته امه وهنا على وهن مور د بخیټه باندې ګرځو نو سور کمزورتیا او سور سخت او به مور وای بیا غیر بدل الله وی ایت په اخر کې ان شکر لی ولی والدی نو شکر وباسي زما او د چا د مور پلار ذکر علماء وی وی چې الله شکر دی وستو او د مور پلار شکر دی نه دا کوو نو الله چې کوم شکر وستو دغه نه قبولي او چې د مور پلار شکر دی دا کوو د الله شکر دی نه وستو نو د مور پلار د شکر دی کوم وستو دا نه قبولي یو بل سره لازم دی دا شکر دی وباس د الله او چت نعمتونه په مونږ باندې نو د مور پلار په مونږ باندې غټه احسان دی د الله سبحانه وتعالى شکر به وباس نبی او مور پلار شکر مو وباس د الله نه بعد په دې دنیا کې زموږ د وجود او دلته چې مونږ اوسیو او چې وکم چې کیمیو نو الله نه مر بده کې سبب څوک دی دا زمونږ مور او پلار دی رب العالمین خو دا غي انسانانو صفت کړي دي کوم چې د مور پلار سره ښه کوي د یحیی علی السلام مبارک الله سبحانه وتعالى وی وبرا بوالدی ولم یکن جبارا عصیا الله وی یحیی علیہ السلام چې امور پر سره ډیر ښه کول په قران کې الله وی خپل وزیر یغو ته جلینا کته کوي وزیر کته کوي دې څه مطلب دی نزان دغه به مخ کې څه کوي عجز کوي واخفض لهما جناح الذل من الرحمن الله وی وزیر وته کوزی کین یوسف سره وی د پیزه دیر شو کالو د دیر شو سلو شو کالو سم ضرور به بوډا پلر به د لسکم سل کالو پیزه تی کالو هغه به در سخت سخت خبرې کی د بزر سر ټټ نیولې خبره به اوري د مؤمنی وزیر کو ذکرې دا به مخکې سو خبرې نشي کوله دا خو مخکې سه او یو غر دی اوا خبره کین اتصاد به سره ستر خپل زور او درس بدن ییر شي اگر کای د بدن پر یا سر تړي زور اوري هو خفض لهما جناح الذل من الرحمه او خپل وزیر کوزیک نو بډای مور به بډای د ګرځېدو بني هغه به دې تکړه ځوان زوی ته قاری نه دی د غلې نه اس او سید مور به دې شو وک څنګه ته به خوشاله مو به وک وزیر سید او وزیر به کو تکړه نو ګډي زور اوري انسان او ما په حرم کې دا وقال دې له چې ناس ما موز میکونه د قالین مې نه سونو دغه سره خو کې به د لار و تیرې دون په دې کې یو کس چې گاڑی و درول په گاڑی کې بوډی زنانه نستو پر زنانه خپل مونږ کو بوډی زنانه نه ما مونږ کې به نه سون په حرم کې نه اسی دې بوډی ته می سوچ لا ډیر بوډی و چې دا ماشاالله اوس مخ کوله مونږ کې یو الله یا دې لري په دې کې لیک سبا دغه زویره او زوی چې له ما وری سبحان الله چې بالکل زاریان کړم یو دنګ کوله لک سم غټه ګیره او د دې مخ نه سیماهم فی وجوه من اثر السجود او د دې مخ نه د دې سجدو غه رڼا د دینداري غه رڼا اتله نراغه د دې مور سره چې کلی مور تر ورسی نو د ولاړ نه ته خبر نه کوله د دې سره سری ټټ کو ناګه ته بغو کې زیرو انت کې وزو واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وزری بذلکو کتک وګورې زو بس ته هغه دې وزو
هغه ته پیزار کې پیزار غیلا جن پیزار به خپل ترخ کې نیولو نو دیته ونه کې ته جديد لاس زما کپڑے ښه یا ما سپین توپ یا سپین کپڑے مې چولې دا وس ښه جديد لاس نه هغه پیزار به ترخ کې نیولو امور روانه کړو او د خندا شین امور د دعاګانې کولې دیته وقفت لهما جناح الذل من الرحمه ابو هريره رضی الله عنه چې کور نه بروتو دغه طریقه وا چې راوتنو مور ته بيوي السلام عليكم ورحمه الله مور زلاله ما غوتو وعليكم السلام ورحمه الله زوي لاړ بیا به وتو تو کې بتو وي مور الله دې پته دې سره همو کې لګي څنګه چې دې زما شمول وي کړه هغه وتو زوي الله دې پته دې سره همو کې لګي بډا وایي چې تم سره داخه کې دغه طریقه وا دغه عادت چې کله نو کور نه راوتنو ابو هريره دغه سوق دې چې دغه امر حدیثونه در رسول سمنه چانی را نقل کړي خدای لمور بمخ کې ګراغه سنو وقفض لهما جناح الذل من الرحمه او الله بیا مخ کې دغه آیت کې وی وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا او يا الله دي سرحمك بابو باني لك سنگي چیز اڑکے لوی کڑے ما سمر سخت بغو تیری کڑی استابدی لوی ولی استابدی لوی ولوک نداغی و بیدا جزائی چی تب داغوی بمخ کی زن کم زور ہے کہ قطع زور ہو رو تب باز کسان تو دی مور پلا سر دیسی خبری کی تو ایچنا مور پلا دیسی نو کرائن تی دیسی بد اخلاق بی دی مور پلا سر نچی سلاو تو نسیه تو که اگوی زمان مور پلا بد اخلاق دا یو امتحان دی دا مور پلا بد اخلاق کی دو مطلب دا نیلی چی تب ان بد اخلاق ہے دا خود اللہ نعمت تی چی مور پلا چاله ور کی مور پر خو نعمت ته کنه بیا باقی له پس بل نعمت درې چې مور بل سره دې سي ور کی ځای خوش اخلاق دینداری دا نعمت خو جو صلی الله چاله مور بل روي کوم په بد اخلاق دغه مته لري ته وسر بد اخلاقی کې ته وي هي ته ټکه دا بس ظالم مور بل روي الله اکبر زار یعنی ماغه انسان ته دغه عزت جغت د لزو جتی په بلر باندې دغه لزو جتی په مور باندې هغه انسان باندې لزو جتی چې ټول شپ شپ اشپا ورز هغه غریب مزدوریانی کړي ته ساتره پته سبقونه ویلې ته بنن گزار کې او پته به گزار نه کو هغه مور چې ته سره بار سس نه دی کړي دا موضوع د زور زمانه نن ته به بنن گزار کې هغه مور بلر نن ته د بچونه چې نه سپخ کاری شو بچی کړه راغلی بچی خو لګ مخ شوی دی چې ستا کور ته راغلی او ته به ستره کې هغه له تل سنې دی کړي تل خو اسلام نه دی کړي ته له ګټي ته له ورکه چې نه جوړی چې تاسو په دلته بوي جار سي ته ولکه سبحان الله غچ چا چې له سکړې نه لري هغه دور محبت کې چې هغه خلک دوله پرې خو د چا چې د استاد پر خپل جون جره خوري کړي هغه دې پرې خو د وړي کې ماشوم ته بدي شي هغه وړي کې ماشوم په مینا محبت کې بچی دی هغه مور پلار هغه بوډا پلار هغه ټی انسان هغه بوډي مور هغه درنه خزه هغه به پرې نه غریب امام ځان لپاره پته نشي په کوم ځای کې پراته کله به دې رونو جنگي یو وینې ټیبوز نه بلوي ټیبوز الله اکبر او دوی به کووبه کاتبه د مور پلاس او بری کټ کې براتو دا وي بګي سملا ستو زه نو برابر یو بخپو کې نو بلبو په ترخ کې نو بلبو به سینه ناش او ساجيبه حالات به او هغه بګي د کنه جام مور غریب به دی ما شومره وته میچا جوړ کې کټ کې هغه و دغه شم پرته خدای نو چې پاس او نن دا بوډا بوډي بده ما دا جنگ روان دي چې شو دا چا به کور کې کورګی زې نشته غریبان بیا چې چا سره کور کې ما غوړې کمرون ته کې ور کې بزګه کله را اساس یو کله سو کله او دې په دې انتظار کې چې کله بدوي کله بدوي د دنیا نه ځینې ګور د مور پلا سره خکه وي حدیث کې راځي امام احمد امام حاکم راوړل دي عائشه رضی الله عنها وي رسول صلی الله علیه وسلم وی چې دخلت الجنه فسمعت قراءه جنت نن وته مونږ چې به قرآن لوستو فقلت من هذا وما تبوسك جدا سوقت وما تقول شجي حارثة ابن النعمان ده حارثة ابن النعمان رضي الله عنه رسول سمي كذلكم البر كذلكم البر مر بلا جي سلي خكي مر بلا سلي جي سلي خكي ندغزي تيرسي وفي وجنت كي تلاوتونا كي ناستي السيد الاسا ده مر بلا سلي خكري عمر ابن ذر رحمه الله كالتي عمر مرشو ده يونيك انسانو نبلاري بسدير خبوش اغا ذر اغا نومو جړې ډېر سخي جړل نه هغه ته وي ډېر جړې به دې ژوب چې نه هغه دې ژوب د چای او دی ولید کې سي چلو وي څومره جون چې د ما سره تیر کړی دی کنه دې چې ته زمانه مخ کې نه لري بلار کې د ورځې به زمه مخ کې کولم او د شپې مخ په لمر کې روانې پلار کې سوسه گزار کې سره وزین چې په مالای کې
در نړۍ ټول ژوند طریقه د ورځې به زمخ کې ومه او د شپې به دې مخې ته نو زه به شاته ومه او په دې ټول ژوند کې چېرته دی دیزي ته نرې ختلی چې زمانه اوچیتي چې به کوم ځای کې به زه ولاړوم هغې به لږ دنګ زه د هغې ته نه ختو پلار زما کته دی د کور دې چت ته به نه ختو ملګري پسې راغلو څه خبره ورته وکړه کور چې کور ځنی چې بیا وروسته ګورې ول وي لاندې زما پلار ودرې زه بر وکړم هغه لاندې پوری دي الله به خفه شي حالانکه دیږې ګورې څه بې ادبي نشتی خدای د هغوی هغه ادب دی د مور او پلار سره علي بن الحسین د حسین رضی الله عنه زوی هغه ته چا دا ووایي چې ته کله د مور سره روټۍ خورې نه ته د سرخان به نه شې خو د هغې سره ډوډۍ نه خورې چې هغه پاسې ته به ډوډۍ خورې ولې نه هغه ورته د دید راسه زه په دې یره کې مه داسې نه چې زه ځان له د غوښې څه پوټۍ رالمه یو ټنګره رالمه او زما د مور په هغې باندې نظیر نه د مور به مې خفه شي د هغې به بې نظیرې او زه به یې روانم نه هغه به څه ویم مور ده او وایي زه ښه ته وخوره خپله مخې ته چې کوم دی به مال راکړي په زړه کې خو به خبر راشي دومره به هغوی سوچ کوو د دې مور او پلار او باره کې بلکې الله به قرآن کې څه وایي فلا تقل لهما اف اف ټکی به دا به مخکې نه کړي د دې نه لاندې څه نشته کې نه الله به هغه ذکر کړی اف به نه کوي اف لګوي مثال کې تا باندې مصیبت دی قرضه ده سخته ده د مور پلار او مخکې به نه وایي اف دا بس ګنې مور پلار سره کښېني دا اف ټکی ووایي ولې به نه دې کې څه بېدبي دی د مور پلار خبره په دې کې دا ده چې کله ته داسې ووایي نو د هغوی د زړه خفه شي زموږ د زوی ته ګوره څه مسله ده نو زړه به ور نه خفه کې ځکه د مور پلار په مخ کې موږ ته ورسه دا وایو چې د خپل مصیبت تذکره بالکل مه کوه هغو ته څه مه وایه چې ماته دا مسله ماته دا مسله دوی خفه کېږي په دې باندې نو غریبانه هسې کمزوري نو په زړه کې سوچونه رالو نو ښه به څه شي ښه به خراب شي نو خپلې مسلې د کور د دروازې نه بهر ځان له حل کوه خپل خځې ته بیانو خپل بچو ته بیانو خپل مور پلار به مخ کې دې خبرو تذکیره وکړه بعض کسان سادهګۍ د مور پلار مخ کې شروع کړي ماته دا مسله ماته دا مسله دا نو دې خو بیا بېغمه ودی شي خو هغه بوډا بوډۍ له بیا خوب نه ورسي دېږې هلته د هغو طاقت ختم شوی نو پلار غریب ارمان کوي ارمان چې هغه ځواني وي ما به کې منډه والی وي مور غریب ارمانونه کوي چې زما باندې هغه ورځې وي ما به کې ځاله منډه والی نو هغوی خفه شي نو مور پلار به دومره هم زړه ته به ورته تکلیف نه رسېده دلیل یې په دې باندې چې شریعت دې خبرې له څومره اهمیت ورکړی دی.